افغانستان نړیوال په هنتون درنو زده کوونکو سلامونه او احترامات مې ومنه. هیله ده چې د سیاحت افیت جامې به مو پرتن وي. د مدیریت په دریم درس کې تاسو ته هرکلی کوم. په دریم درس کې لاندې موضوعات شامل دي: ستراتیژي، وظیفه یا دنده، بس تعریف، صلاحیت تعریف، صلاحیت سپارلو تعریف. ستراتیژي یو ایراني کلمه ده چې د استرګوس له کلمې څخه اخیستل شوې ده. استرګوس د لښکرکشۍ معنا ورکوي او همدارنګه پوسته د قومندي په معنا هم استعمالیږي. ستراتیژي له یو واحد کړنلارې څخه عبارت دی چې د کوم په واسطه د یوې ادارې اساسي موخو ته رسېدل ټاکل کیږي. ستراتیژي تګلارو او فعالیتونو د بشپړ پلان څخه عبارت دی چې په واسطه یې د ادارې ټولو موخو ته رسېدی شو. وظیفه یا دندې تعریف: د ځانګړو اهدافو ته د رسېدلو لپاره یو شمېر ټاکلو فعالیتونو اجرا کول دي. مثلا د ترانسپورټ په مدیریت کې د ترانسپورټ تنظیمول ډیزاین چې ډیزاینر دنده ده او داسې نور. بس تعریف: بس هغه درجه ده چې یو مامور د خپل لیاقت وړتیا په صورت کې د یوې خپلې تحصیلي سند تجربې پوهې او کفایت له مخې هغه ترلاسه کوي او همدارنګه د ملکي خدمتونو کارکوونکي قانون د دریمې مادې په پنځم فقرې کې داسې معنا لري چې بس د تشکیل یوه برخه ده چې د هغې پر بنسټ د ملکي خدمتونو کارکوونکي وسپارل شوي دنده سرته رسوي. د صلاحیت تعریف: د هغې مادې او معنوي واکونو او اختیارونو څخه عبارت ده چې حدود یې د قانون لخوا ښودل شوی وي. د صلاحیت سپارلو تعریف: کله چې یو امیر خپل مرستیال یا کوم بل شخص ته واک او اختیار ولېږدوي د صلاحیت سپارل بلل کیږي. کله چې د اداري کارکوونکي شمیر د یو څخه زیات شي اختیارونو انتقال د عملي کیدای شي، په دې معنا چې اداره رئیس یا مدیر د خپل صلاحیت یوه برخه خپل معاون ته انتقال کړي. د اختیار انتقال په اداره کې یوه عملي اصلاح ده. په دې سره مو د درېیمې ورځ درس پای ته رسېږي. هر ډول پیشنهاد انتقال په بنسټ له موږ سره اړیکه ونیسئ. تر بیا ښې چارې.